नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ وقال تعالى في مقام آخر هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم قابل احترام حضرت مولانا اعزازुल हक साहब, हज़रात उलमाए किराम और ढेर दरनो कदरमनो मुहतरम मुसलमानानो रोनो दाता सुचनन द खत्म नबूवत पर मुनासबत बाने दुमरा अजीम तादाद के राजम यही दास्ता सद ईमान दलील दे अल्लाह ताला ने ताज तफ दुनिया व आखिरत के ढेर लोए मकाम और इज्जत और एहतराम दर की दुमरा अजीम इज्तिमा सरा हौसला अफजाई उशी इंशाअल्लाह इस्लाम और अकीदा खत्म नबूवत दा महफूज दा और महफूज बवी इंशाअल्लाह। अगर चुपारी और अल्लाह ताला द दीन द हिफाजत जिम्मेदारी पखपल आगस्ता ज़िक्र द दीन मसदर और मंबा द कुरान करीम और द कुरान करीम मुतालिक अल्लाह फरमाई इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। उन्हें पहले तफसीर के दाजे करते हो चखपनो मशाइखों ने मुर्दकड़ी दी कि बुनियादी अकायद या बुनियादी मौज़ूआत द कुरान करीम दा दुई यो तौहीद यो रिसालत यो बास बादल मौत दा द्वयम नंबर अकीदा द रिसालत और द टूल रसूलानो पर हवाला बाने द रिसालत पर हदरा
جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم په حواله باندې دا صرف د رسالت تر حد نه ده، دا متضمن د ختم نبوت لهم. بیا په دې سلاسلو د قرآن کریم کې مونږ و سلسلې ذکر کړو، نو په هغې کې یو به سلسله دعوی جمع دعوا ده، او دویمه به سلسله دلایل چې دا دعوا الله تعالی مبرهن کوي چې تقریب تام شي، او دعوا چې مبرهن شي او تقریب تام شي نو مخالف یا مطمئن شي دا خبره اومني، او یا مفهم شي په دا شونډو باندې پلسترو لګي. نو په دې دعاویو کې موږ قرآن کریم څلور دعوې کوي، یو د توحید دعوه کوي، یو د رسالت دعوه کوي، یو د صداقت القرآن دعوه کوي، او یو د باس بعد الموت کوي. حضرت امام ولی اللہ رحمه اللہ هغه فرمایي چې صداقت د قرآن او رسالت فی الحقیقت یو دعوه ده، چې رسول حق ثابت شي نو قرآن ورسره ثابت من تدیل چې رسالت د رسول پاک او ختم نبوت د پارم الله ذمہ داری اخیستې ده. محترم مسلمانانو ورونو، زه به لږ تاسو ته داسې طالب علمانه خبرې کوم، ځکه زه طالب علم یم او الله تعالی دې وکړي چې تر دمې آخرین پورې مې خدای طالب علم وساتي. محترم ورونو، دا خبره به لغونې ما د شیخ صاحب نه اجازت واخیسته، نو شیخ زه داسې لږ بېلګانو غوندې چې کوم پورې منډه والی شم. پرون مې جمعه کې خطبه شروع کړه 25 منټه کم په 3 بجې، نو چې جمعه ختمه شوه نو یو کس راغی، نو ما ته ویل چې دا جمعه ډېره لیټ نه شوه، نو ما ورته دا دومره خلک چې راغلي د لرې لرو ځایونو نه، نو ما په دې لاره بلا ډېر جوماتونه او ټولو کې جمعه کېده، خدای محجوبي لرو راغلي دي بیان دی راغلي. زما مزاج خو داسې مزاح کوم نو هر تقدیر عرض د ستاسو نو دا په لایټ موډ کې واخلئ، اصل نه چې زه لاړ شم او تاسو را باندې فتوا ولګوئ. صحیح ده که نه؟ عزیزانو، لایټ موډ معنا دا ده چې د مزاح په تورې واخلئ، مبادا چې دا ووایي چې قاضي صاحب وایي چې جمعې ته ضرورت نشته، بس بیان پکار دی. نو محترم ورونو، یو دوه درې خبرې ته مفرع کوم او مرتب کوم. الله تعالی د ټولو کائناتو خالق دی. ان ربکم الله الذي خلق السماوات والارض في 6 ايام ثم استوى على العرش. الله تعالی غزاد دی چې زمکه او اسمان پشپغو في 6 ايام بس دا مسألة وه یو کتاب لیکل ان شاء الله زر منظر پر روان دی اسلام اور ساينس، هغه کې به شروع کړل د کاسمو فزکس نه. نو کاسمو فزکس یې مالته ذکر کړی دي چې دا یوم او معنا د ورځې د حقیقت نه دی، یوم خو اصل کې یو وقوع ده، دا یو انسیډنټ دی، او بیا دغه انسیډنټ نه بعد د دې استعمال په مختلفو معنیو کې دی، خو د دې ورځې په معنا کې د دې استعمال متبادل الی ذهن دی.
ما مرګورو ته وې چې اکچوالي د دنیا تخلیق الله تعالی په 3 سټیجز کې وکړ او هر یو سټیج دا په 2 مرحلو باندې مشتمل. نو قرآن کریم یا دا یوم سوره ده وان یوما عند ربک كألف سنة مما تعدون. او بلز اللہ تعالیٰ فرمائی کہ تعرض الیہ يوم كان مقداره 50,000 سنة. اس دا مختلف تعبیرات اور مقادیر کو قرآن کریم کی دا دی خبر مظہر دے کہ دی یوم و اساس دا اللہ تعالیٰ زما استا ورز ندا مرادا یعنی دا یوم دی یو پیریڈ نے عبارت دے. اس دا پیریڈ سوڑو نکاس و فزکس والا اگئی تروس خدا 13.5 بلین ایئرز یعنی دیار لسلیم عربہ کا دے. دیار لسلیم عربہ پشپر سٹیجز کی تقسیم گئی ہر صورت کی عظیم نازیزانو عرض لکو رتاس و خدمت کی چاہ اللہ تعالیٰ دا کائنات پیدا کرلو او دا کائنات پا دی حوالہ بانے مرحلوار پیدا شو چه دا طول نوران دے لکسن چه قرآن کریم فرمائی اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا اویئی چه دا آسمان او زمکا کانتا رتقا دا رتق دا زد و اپوزٹ دا فتق نو فتق کوئی چاو دیتا نو دا رتق پمانا دا ملتئمان دے چه دیو پر سردہ سے لگے دلو ففتقناهما او دا فتق یا فتق دا بلاست ہوئی لیکن کی بم خلاص شی ففتقناهما اللہ والما دا بلاست ہوئی نو چه بلاست چه اسمان آغاز ہے او ازمکر لان دے. او بیا اللہ تعالیٰ فرمائی چه دین بعد بن شروع کی دن وجعلنا من الماء كل شيء حي ہر زندہ شیء دا اللہ تعالیٰ دا اوبون پیدا کر. اللہ تعالیٰ فرمائی افلا یؤمنون نسبت ورجلا چه ابتداء شد جماعتنا نان لیونگ انٹیٹی ورطنونگا او بیاد اغین بعد مخی مرحلہ دا دا نباتات و پلانٹس وائی ورطنونگا دو پلانٹس تاسو منطق وائی بس کرد وائی بس شوئے بس بشر شیخ سے اللہ تعالیٰ غریق و رحمت کے قرآن فضل اللہ سے رحمت اللہ علیہ نما ورطا پا رمضان کیوئے میرے جیتے رمضان کی میں دی مرزاہد تا خیال ہے نما تیوی دا دا عبادات و میاشتا یہ دا شیر آبانی پا رمضان کے صلو آئے نما ورطا میں تاسو آئے چی دا منطق دا علوم و پارا دا سے دے لیکن پٹی دا پارا سارا صحیح لیکن پٹی دا پارا سارا نویدی بانیوان دی تفریح کا مقصد دے میں مقصد میں جی دا دے کہ دا قبیح لذاتی دے و حسن دے میری ہی دے حسن کی یہ دنو بیا بہوائی محترمو ذکر میں دا کہو کہ اس بیا نباتات پیدا شو نو پا نباتاتو کی جوان شتا و پا دی کی حرکت ارادی نشتا تاس چوتا کرتا لی چو بڑے دیر روان شاہد اعتلاڑ لفظور سا تاریخ کی روانی شیوی دی روانی شیوی دی جاعت لدعوته الاشجار ساجدتا تمشی الیہ علا ساکن بلا قدمی فاغی تمونگا موجزہ وائیو معجزہ عقلی پرست داد معجزہ قائل ندی زوسم چی حتلم نو دیو کتاب میں تاسو دفارے بکرے بلکہ دعا یو پا اردو کے دے یو پا عربی کے دے موضوع خود دوان یو دا علم الکلام تاریخ ہو و ارتقا ہو اردو کے دے علم کلام کی تاریخ و ارتقا ناغذان نے دا خبر مشرح کرے مفصل کرے دا چی عقلیت پسند داد معجزہ قائل ندی اول وی پتابوی اسبابو کی ستغییر پیدا شو لہذا ریزلٹ اور نتیجہ ادر وی اراؤنڈ والا مخالفانہ رانا انگو دا سی مسئلہ دا دا خطاسو خالق سبجیکٹ کوئی خپل قانون تھا
نو دا قانون دا طبیعیات خود خدای مخلوق دے نو تا خالق دی تسنگا جواب دے کر دے کلچہ اللہ تعالیٰ اپاڑی نو پدر کی تصرف کو کی منگورتا انگریزی کی وائیو ڈیمین در تصرف کی دا ڈیمین کی نو بیا دا موسیٰ علیہ السلام دا اغا سمندر پوری دو وقت کی ابو ڈوبول نکی حالانکہ دو ابو مزاج داری کی بندر ڈوب کی اور دا ابراہیم علیہ السلام کو باپ کی چالب بیا غسول نکی دیتا وی ڈیمین اور شاہ سے رحمت اللہ علیہ دیتا وی احالہ سوئی ورطا دیتا وی احالہ نو دی احالی مانا دادا چیز طبیعات قوانین پا دا خاص وقت کی دا پیغمبر دا پارا اللہ تعالیٰ معطر اور سسپینڈ کرل تو دی وجہ ورطا خلق عادت ہوئی دیتا بیا وی معجزہ سوئی ورطا معجزہ بلکہ میں مرگر تا ذکروں کو درس کی مرگر تا ذکر کو مائد صادقان یا معجزات او دا امت محمدی دا اولیاء و کرامات دا کرشمہ دا مقام و مرتبی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محترم عرض میں کو استاذ خدمت کی چہ نباتات اللہ پہ جتا سے بولن دا موضوع تھا چہ دا شیدہ سے مرتب روان دے ملک با تکہ شاہ سے رحمت اللہ علیہ فرمائی چہ او دور منگان دا روان دے او آغا دور دا دے چہ خلیفہ کی چاہتا ہوئی چہ دا امت رہبریوں کی نا آغا ہوئی چہ دا خلیفہ کم صفات مطلوب کی شریعت دا نو وکل ما یوجدو فی رجلین دا با پیو فرد کی دیر قلیل در کرتا موجود کی گی شاہ سے رحمت اللہ علیہ فرمائی چہ بیا بدا میدانوں تقسیمی دی نردی پیو میدان ہوئی دا شریعت ردی ببل میدان ہوئی دا طریقت اور ردی ببل میدان ہوئی دا سیاست اور ردی دری والو میدانوں بزان لا مستقل ماہرین ہوئی اور دا غی اجتماعی شکل دا بدا خلیفہ مقام بانے والا ہوئی محترمو آج لکو رکاس خدمت کی ترس اللہ تعالیٰ نباتات پیدا کر جوان پر کشتے و حرکت ارادی نشتا اور حیوانات بیا پیدا کر نو پا آغای کی جوان بمشتا اور پا آغای کی حرکت بمشتا نو ما ورگرو تو ہوئی ما اس جوادات رواخرا یو شید مناطقہ و فلاسفہ آغای ورگروی جسم تعلیمی اور جسم تعلیمی دا آغا جسم دے چیدے ابعاد سلاسے یا 3 ڈائمنشن دری جو چی 3 ڈائمنشن دری طول عرض اللہم اکر جزاک اللہ انشاءاللہ کار خبے طول عرض اللہم مدہ جسم تعلیمی دے اس دا جسم تعلیمی یو کان روالا دادریوانا شرم پکی دی بیا یو ونی تا گورا دادریوانا شرم پکی دی طول پکی دے عرض پکی دے عمق پکی دے ورسرا رہے کی جوان بن دے دی وجہ گروتے ان کی کہ مقبرہ روانہ دا خوریگی ان پروڈکشن ان کئی تالا فروٹ اندر کئی تیو جوان دلیل دی اور بیاد آگین را پا دیکھا حیوانات دی نائی کہ جسم تعلیمیم دے طول عرض عمق خشتا صحیح لوئی گرم سنجا لوئی گرم اس یو زمانہ بچہ زوالو کرم تازو خدا سے لے پیدا شکر زوالو کرم نوشلوی شو صحیح نو یو وار رسی پدا اسمبلی کے ہو نو دا پنجاب سے مرگری راگلی ہو نو اگر راگلی ہو نو چانے تپوسو کو چاہت تزو آگا سارا نو چانے تپوسو کا نہیں ورتے اخوص منگوڑی دا پلی بازار روانو نو اگر دا پسی بازار کرا روان شو نو سے پا یو دکان کے ناستو نو دکان کے ناستو نو اس پا خوبن سے ملمانی دی بار السلام علیکم وعلیکم السلام سلام اور سر روان شو جائے تلاو چاہے میں راوڑا آگئی ہوئے قاضی صاحب قاضی صاحب جی وہ آپ بازار بھی جاتے ہیں نما ورطا ہے میں تو باتروم بھی جاتا ہوں صحیح نما ورطا
दुकानों पर भी बैठते हैं। क्या दुकान नंबर मामू को बुनियादी तौर काश्तकारान और मुंग पर इकबाल आलाके बारबरदारे हमारा बखरे साथली वो मुसाफिर आप दुकानों पर भी बैठते हैं। तो मैंने कहा कि मैं तो इससे पहले गदी पर भी बैठा कर रास्ते बड़ी मतलब मैं भर बसो आज में कोई विकास और खिदमत की चौस हैवानात अल्लाह पैदा कर न अगले जन्म वर्क और अगल के हरकत इरादी मुस्तदी वरीता तारीफ कोई जिस्म नाम हसास और मुतहर्रिक इरादा और देश हादसा पैदा करा डार्विन का नजरिया इर्तिका पैगंबर थे और दास काजी से ऊपर पैगंबर पैदा कर वजह में नजरिया इर्तिका पैगंबर दे नजरिया इर्तिका और करेगा और इर्तिका माना दादा स्लोली और ग्रेजुअली दर्जा पर दर्जा यू शे मुनकलब के दबलता मुनकलब के दबलता मुनकलब के दबलता वही जमात मुनकलब शो प्लांट था और प्लांट और पौधा दा मुनकलब शो हैवान था। याद करेंगे द हैवान का तत्वर रवानो व आखिर के एप्स एपीएस एप्स यो खास नौका द शादोदान होता भाई और दाखिली बदन तश्कील और साख्त अगर ज़ात मुशाबहत करी इंसान सही नागा बियावल वही द आगे नबात दगा एप्स तदई ततव्वुर शुन इंसान की दोष सही दोस्त सुमारे मदे मरगरी सरा हिदायत और इल्हामी दीन लो लिहाजा अकल खता का कहीं के इल्हामी दीन और सरे मतलब खता नो को साइंटिस्ट हो बायोलॉजिकल साइंटिस्ट हो मुख्तल फिक्र बांधे ताशे तरह से मुरतब रवान करो उसमा के इम्ताज तो जमादात जिसमें तालीमी हो मेरा अगा नेक्स्ट स्टेज के प्लांट्स पैदा कर जुर्म दो या नेक्स्ट स्टेज के अल्लाह हैवानात पैदा कर हरकत बिल इरादा पर क्यों हो ना वही था जमादात और नबातात और नबातात हैवानात और व्यापा हैवानातों के इर्तिकाई शक्ल से इंसान निजदू ये फिजिस्ट और सेवेले कि अगर टूर सर तक पोषलो सही सुनो स्टीफन हॉकिंग स्टीफन हॉकिंग अगर फलसफा की दावेली दी अगरचे उलमा जिक्र कई कि दाल इब्न सीना खपला फलसफा दा बनिस्बत वर्तकड़े अरस्तु था अरिस्टोटल था जिदा दिमाग हैवानी रदीद नवाले व फदरी तजावीज को तकसीम की तो को तफसीलात थी स्टीफन हॉकिंग अगवई च दलाम दे नाम ता फदरी चत दी हैवानात ना अगर दलाम दी हिस्सा आगे तो वही ब्रेन सिस्टम और अगर ब्रेन सिस्टम आवे दा सिर्फ लाइफ और जुंद वर गई दाजो वर सर टूप न वही लीवर वर सरकार के जिगर किडनी वर सरकार कई तो उदय और दा टूल आजा दा द ब्रेन सिस्टम द वजह पर कार चले ला टूल हैवानात क्यों के या वही पन्यांजरी पोर्शन की आगे ता वो लिम्बिक सिस्टम ना वो जज्बात और एहसासात दा टूल पर लिम्बिक सिस्टम की और अगर कम स्टेज से कर गई वही दा को इंसिडेंट से इत्तेफाकन दादा से शुरू इत्तेफाकन इल्हामी दी व सर्विस के खुराफात में वो इत्तेफाकन दादा से शुरू दी रुचि पे इंसान तरह गलत है वही देते दा बड़े छत दिमाग बोले अगर तेरा ताबीर के सेरेब्रल कॉर्टेक्स बांधी ना वही दा अकल दे इंसान दगा जाए क्या खुद बुरा बादशाह है अब बादशाह कर रहे नास्ती रजीमत सीखे और बड़ा नास्ती ना को वही दाम को इंसिडेंस है तो वही सदी तफिकर मंदियम चिकर दिल का दाढ़ी वाला शेवे जो अकल पैदा शेवे ने रुचियाती के उखार के बोले आकल निश्ता जिक्र को तो दिए हुए कबीले हैवानात सही नुमा मरगोर तो हुए मैदा इल्हामी दीन के नर्सरी दर्स बिके हो खुले लेकिन तुम रोज साइंटिस्ट बिके हुई
بلکې تاسو موجوده دور کې وګورئ د اکانومي په حواله یا د معیشت په حواله د ټولو نه زیات مضبوط ملک اوس کوم یو دی چې د ټولې دنیا بازارونو کې پروت دی؟ چاینا. ټول ښه پېژنئ چاینا. اوس عقل دومره تیز دی دغه چاینیز چې د دنیا په هر مارکېټ قبضه دی. یو برګر راغلی و یا مصر دوه درې پاتې نو مصر ډېر فرینک او آزاد دی نو بیا اخلاق تقاضا ونه څه ګفټ ورته ورکول نو هغه چې کتل نو خو په هر ګفټ باندې میډ ان چاینا او میډ ان چاینا او میډ ان چاینا صحیح نو هغه داسې وخاندل نو قاضي صاحب مې ما ته ورې سړي سم میډ ان امریکا راکړی دی څه شي میډ ان یو اس اے نو ما ورته وی مې کوم شی چې ستاسو ضرورت ته زموږ ضرورت نه چاینا جوړي صحیح او ما امریکا خو بم جوړي جیا جوړي مسله له اوباما ایک مهدا شل نه جوړي ما ستاسو ضرورت ته نو ما کې راځي سمجھ له اوباما نو هر تبدیل عرض په کور تاسو خدمت کې مې دا چاینیز دا وی عقل دومره تیز دی چې تاسو سعودی دلار شي حج عمره الله تعالی بار بار تاسو بوزا امين استاد نو دا بازار کې تسبیح چې خپل چاینا راغلي ابو سعید چې خپل چاینا او چې سکورې چاینا راغلي چاینا سکورې چاینا راغلي نو ماته چاوي وي چاینیز به خدای نه مني نه مني ردی دلیل ټول مسایه تسبیح دی جوړه نو څه دلیل غواړم زار د سعودي د مدینه منوره د مکه معظمه د په مشروعات ورکړي خدای کوي کیپټلز پوینټ اف ویو سره تجارتي نقطه نظر سره اوس عقلمن خودم رضایت دي او چونکی الهامي هدایت ور سره نشته سپیا وایي خو پیشوګان غوي خو بندر غوي خو یره چې نو مې شه نه غوي منګه کان غوي خو امام مالک رحمت الله علیه مذهب دی چې کوم شی حرمت دا په نس باندې ثابت نه کوم شی حرمت چې په نس باندې هغه چې هي حرمت دا په قیاس نه ثابت کیږي نو چې په نس باندې ثابت نه نو دا له خوراک جایز دی نو مالک رسولي زموږ امام دی هغه مذهب دی موږ احترام لرو صحیح نو ما ورګورو ته مې زما خیال دی چاینیز ټول مالکیان دي محترم عرض میں کوش تاس خدمت کی میں اس دغه خلق دا ټول شیونه ویلي خوري حالانکه ګوره لوی عقل دی ځکه خوري دا ټول ګندونه د ټول نه لوی ګند دا دغسې کچه کچه خوري بلکې دا خو پرېږده دا شادو وي دې د باسر په سټکو وي او بیا الټم رنګ کی نو دماغ او وینې دا ټول لاندې ورته لوخي خودي نه لای کې راجمع کیږي درې سلور ورځې بعد کې چینجی وشي نو هغه एकदम څه کچ کچ کوي صحیح نو ما ورته ما عقل خو ګوره دې چې ټول دنیا اکونومیکلی قبضه کړی دا دا ټول ګندونه ځکه خوري چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عزیزانو ما عرض کو د تاسو خدمت کې چې دا مونږ او تا پاک ژوند تیرو دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مونږ چې د پاک او پلیت امتیازات لرو دا د محمد رسول الله د وجه لرو نو بار تقدیر اوس خبر وړاندې راځو چې سټیفن هاکینګ هغه تر الهامي دین نو مرشد او دغسې اګناستیک مرشد متحیر او دهشت زده چې دا داسې شی کوئنسیډنس اتفاقیات شو کوئنسیډنس ما یو خالق عمره دی کوئنسیډنس نه خلاص شي نو محترم مسلمانانو الله تعالی دغه دنیا پیدا کړ او کائنات دغسې نیول کړي او د ټولو نه آخر کې الله انسان پیدا کړ انسان پیدا کړ انسان د بارو او دا کوم مدارج چې تاسو ته وښودل الله تعالی دا تخلیق دا شو قدر جوار د دې وجه دا انسان دا اشرف المخلوقات او بلل شو ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا وبیا دا ابن کلام مسله د عقیده چې انسانان
حیثیت د انسانانو دا بهتر او افضل دي د جنس ملائکه نه، او خواص د انسانانو دا بهتر دي د خواص الملائکه نه. د انسانان تاسو ټول جنس بشر دا بهتر دي د جنس ملائکه نه، او خواص د بشر بهتر د خواص ملائکه. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د خواص او په ملائکو کې د ټول نه خاص فرشته د جبرئیل امین رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د جبرئیل امین نه بهتر دی. بلکہ یو عالم تعبیر کرے دے یہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام تو آپ کی خدمت کرتے رہتے ہیں. عزیزانو عرض کو تاسو خدمت کی تو صلی اللہ تعالیٰ زیادہ انسانان پیدا کر کائنات ورته مسخر کړ تاسو خاص نقطه ته وځئ. ځکه شاه صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې یو زمانہ را روانه ده خلافت په حواله دغه وی یا دغه خبره وکړه چې د عقلیت پسندۍ دور را روان دي. نو مسلمان راسخ العقیده هغه په دې مطمئن کول چې دا خبره وای خدای ویلې ده او دا خبره رسول پاک ویلې ده صلی الله علیه وسلم عملنا وصدقنا. صحیح اوس عقلیت پسند هغه ستان عقل ویل غواړي چې دا خدای ویلې وړي دا خدای ویلې زمون په داخلي کې یو مشر سپینګیرو او یو سپینګیر عالمو ناغه تاسو خبره کوله د یونس علیه السلام دا واقعي ذکر کوله لو ارسلناه الى 100,000 او يزيدون. الله تعالی وی چې یونس علیه السلام ما یو لا خلق ته لګلو یا لکونه دین زیات هغه ساده سپیګری سړي ورته وی مولوی سه هغه ورته وی ها دې او يزيدون تعداد خدای ته نو معلوم چې وی چې او يزيدون هغه مولوی سه غوسنا غونو هغه ورته وی چې بیا مې راوښه تاسو ته وکړه. اوس انسان عقلیت پسند هغه عقلی سوال کوي چې دا خدای داسې ولي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې ولي نو اوس په امور تعبدیو کې او شاسه رسول الله علیه لیکلي دي چې دا په علت باندې معلوم نه دي. موږ موضوع نه کوو ځکه چې الله ویلي موږ ولي نشو موږ غلا ولي ځکه چې الله مړه کړی ده. البته دا دې نه په دې خوا معاملات د بشر دي نو دا په علت باندې معلوم دي چې الله تعالی دا شی ولي ناجایز کړی دی دا ولي ناجایز کړی دی علت دا دی. نو مال توفیق عرض میں کوئی تاسو خدمت کی چې اوس دا انسانان الله پیدا کړي نو عقل چې ورکړو کائنات ولا تسخير او چې کائنات ولا مسخر کړ نو ورته وایي چې امریکا کې موږ وایو نو فری لانچ د خیراتي خوراک نشته ځان واستل کې نه به خوراک کې یا به پیسې ورکې نه به خوراک کې نو دا ټول کائنات چې موږ استعمالو الله تعالی د خیراتي لانچ نه دی ته مکلف یې پدې چې الله به مني ته مکلف یې پدې الله به مني. تاسو ته خبر وکړه حجة الإسلام والمسلمين قاسم العلوم والخيرات مولانا محمد قاسم نانوتي رحمة الله عليه هذا لیکلی ده او څه لیکلی دي هغه وايي کائناتو کې یو شی هم بی حکمت نشته. چلو لږه ساده کوم کائناتو کې یو شی هم بی غایت او بی مقصد نشته. اگر چې افعال د باری معلل بالاغراض نه قاضي مبارک خفقيږي قاضي مبارک پیژنئ دا په دې منطق کې داسې کتاب دی که دوره حدیث کې امام بخاري دا د منطق امام بخاري دی نو قاضي مبارک خفه کېږي هغه وایي که افعال د باري د معلل بالاغراض کړ نو غرض سره خو اتمام د فاعلیت کېږي او باري کې فاعلیت تابع نه که باري کې د فاعلیت نام کړ د هغه بیا ضرورت پاتې نشي. صحیح نو بیا هغه ذکر کوي وایي دا معلل بالاغراض نه دي البته په دې کې مطلوب د حکمت څه شي مطلوب د حکمت نو حکمت هم بالاخرت زید د جهادي یعنی دا مقصد دی او موږ دغه مقصد او غایت څخه دلته په حقیقي دا د امام د فعالیت دی وتامرون ناس به کوس تاسو خدمت کی چې اوس الله تعالی
دغه انسانان مکلف کړ په دې چې زما به منئ نو ته سوای او چاته به وای الله زموږ چې ته سوای او چاته موږ څنګه خبرېږو نو الله به هولډ آن صبر وکړي پیغمبران درته الله تعالی انبیاء را لګل شروع کړ چې دوی بدل تخری او صرف وای بدل نه خی بدل عملا پیغمبر دا کمالی چې صرف وینا نه کوي لکه زموږ په شان دی عملا هغه شی بلکې دې ځمن کې خبره یاد کړي شیخ صاحب عظیم یوسف رحمه الله د امام صاحب رحمت الله علیه تاسو کو ویجی علم څه ته وایي علم څه ته وایي امام صاحب رحمت الله علیه ورته وایي بفهم اللفظ والمعنى وفهم مفهوم الجمله چې په لفظ پوه شي په معنا پوه شي د جملې په مفهوم پوه شي دې څه وایي علم نو قال یوسف ورته وایي ویجی فقه څه ته وایي فقه امام صاحب رحمت الله علیه ورته وایي فهم مراد المتکلم چې چا دا کلام کړی دی په دې کلام دا څه مقصد دی ځکه چې اوس خبره ستا ده او زه مشرح کړم چې هغه مقصد دی موږ ورته تعبیر د کلام به بالا او دا قاعده دی او دا د جمهور د امام صاحب رحمت الله علیه او فقه کې فرق دی چې جمهور ائمه ثلاثه هغه په لفظ او معنا او مفهوم د جملې رواني امام صاحب رحمت الله علیه هغه وایي دې د خدای مراد څه دی دې د محمد رسول الله مراد څه دی د دې وجه هغه د باب په حدیثو کې یو کلیه راوباسي او کلیه بیا محور کی او د باب ټول حدیث دا غینه چاپیره ګرځي هغه تعویل کوي پکې چې هغه مرکزی نقطه ثابت کیږي او چې کوم کې همت وکړو نقطه ثابت نشي نو هغه حدیث وای دا حدیث خو دې دا حدیث ته ورته علم الله تعالی مختصر نو فهم مراد المتکلم یا ځینې خبرو پکې د توکب قاضي ابو یوسف رحمت الله علیه ورته وی ویجی سره عالم څنګه جوړیږي امام صاحب رحمت الله علیه ورته وی بتعلمه عن المشايخ وتدرسه الكتب چې د مشایخو نه زده کړه کوي او چې کله به فارغ شي او شیخ صاحب دا علما ورته پټکي ورتړي نو دې بیا داګینا د کتابونو د مزاولت نزان نه تعلق کوي مسلسل مطالعه کوي بیا په دې باندې علم حاصلېږي ناغو ورته وی جی یا سړی فقيه کیږي څنګه فقيه امام صاحب رحمت الله علیه ورته وی بعمله بما علم وتعلم چې څه شی زده کړی پوه شوی وي او چې هغه باندې عمل کوي د فقيه جوړ شي امام ورکوټ ته مثال ورکړ مثال داسې دی لکه ډاکټر په میډیکل کالج کې ډاکټر شي ډیګري واخلي خو کله کلینیک نه کوي نو د سردردي په علاج هم نه پوهېږي صحیح اوس که سړی مولا شي او پټکي ولا وتړي او عملیات پکې نه یې به هیڅ نه پوهېږي دنه فقیر سره نشي جوړېدی الله تعالی دې موږ ټول له فقاهت راکړي ټول امین وایي الله تعالی انبیاء د دوی یو سلسله را شروع کړه اوس دا دین زمونږ حضرت آدم علیه السلام نه راواله تر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو دین دی اسلام داغه نام سره اسلام الله تعالی فرمای وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم خبر مزون کړه چې په یونیورسيټي کې زموږ استادان ټول مصریان نو مصریان دا په عمومي خبرو کې جیم نه وای د جیم وای د جیم په دا زموږ د بلاغت استاد د بلاغت استاد ډېر عالم سره په بلاغت کې هغه په دا تسلسل درس او لیکچر کې هغه د آیت تلاوت شروع کړ سنوکې د پاره نو خیال نو په دغه موږ ورته سلام لینګویج دلارو کوڅو جبا کې آیت تلاوت کړ نو یې کما قال الله تعالی وجاهدوا في الله حق جهاد هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم ما حضرت الفضيل الدكتور هذا كتاب الله
فورا خیال شو انا لله وانا الیه راجعون استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. بار تحبیر عرض بکر تاس خدمت کی وجاہدو هو اجتباكم وما جعل عليكم ملة ابيكم ابراهيم وما سماكم المسلمين. ہمارا تفسیر کیوں لکھا عربی تفسیر کی جداد ہو ضمیر باری تو راجع دے اور داد ہو ضمیر ابراہیم کو راجع کی دیش اللہ تاسو میں خود مسلمانان یاد ابراہیم تاسو میں خود مسلمانان ابراہیم خود نے دے مانا دار سے ابراہیم مسلمان دے مانا دار سے ابراہیم اولاد علیہ السلام مسلمانان او دلیل اللہ تعالیٰ دا انبیاء و تذکرہ کرے دا سورہ مومنون تو انبیاء دواروں کی ربیع اور پسی ہوئی وَأَنَّ هَذِي أُمَّتُكُمْ امتا واحدہ وانا ربکم فعبدون وانا ربکم فتقون. اللہ تعالیٰ بھی در آدم علیہ السلام در حوالے رسول پیغمبران چلو ذکر کر ناس تاس امت ہے امت ہے جو امت جوڑی گی عقیدے پر اساس جو عقیدہ یوانی ربیہ امت کی دے نشی اس پر تو لگے رچ عقیدہ یوا چیغد اسلام عقیدہ وا اسلام عقیدہ وا. آدم علیہ السلام مسلمانو نوح علیہ السلام مسلمانوں ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں دی وجہ شاہ سے باب لکھے باب ما جاء فی ان اصل الدین واحد والشرائع مختلفہ کہ اصل دین یوم آدم علیہ السلام نے چرا والے البتہ شریعتنا دا احوال و ظروف اور دا اوقات و ازمنہ و حوالانی دا مختلف دی استدلال کرنے شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من يريد. محترمون اگوی چا اللہ تعالیٰ ہوئی چی دا دین تاسو نے بکم در کرے دا نوح دین دے علیہ السلام دا ابراہیم دین دے علیہ السلام دا موسیٰ دین دے علیہ السلام دا عیسیٰ دین دے علیہ السلام. اور دا وجہ چی مسلمان مطلوب دی چی عقیدہ بساتی دا آدم دا نبوت ہوں دا نوح علیہ السلام دا نبوت ہوں دا ابراہیم علیہ السلام دا نبوت ہوں دا موسیٰ و دا عیسیٰ و دا یول اکسلیم شدر انبیاء علیہ السلام دا طول دا نبوت آمنت باللہ و ملائکتی و کتبی و رسولی. اس کے لئے صلی ہوئی کہ محمد رسول اللہ مانے زمان عقیدہ دا چی دے نبیوں دے خاتم الانبیاء دے وہ پا دی عیسیٰ علیہ السلام میں دیر سر نخلاسی گی شکلے دیو کنا دے دے مسلمانی کوئی چی موسیٰ علیہ السلام پا حوالہ کلی رغمین دے با مسلمانی وجہ جو میں خبر بانزان کوئی کلی مات پورے تاسو طول سکول ویلے الحمدللہ تعلیم یافتی تاسو اول دارے پرائمری سکول تا او دا پرائمری نباد دارے میڈل سکول تا او دا میڈل سکول نباد دارے ہائی تا یا ہائر سیکنڈری تا یا مو بیچلر کو یا مو ماسٹر کو ماسٹر نباد مو انفیلو کو پخواز انہوں زمانے کے میں ڈائریکٹ پی ایچ ڈی کے رہا اس انفیلو وال کے جا پی ایچ ڈی کی اور پی ایچ ڈی سرا یعنی پدغا مروج نصاب کی علم سر تا ورسیدہ اگر چو اس پچھے پوسٹ ڈاک کی چلو وائے چھے پوسٹ ڈاک کی وہ یہ سڑے چیتا تے تپوسو کے چلے کستا کوالیفیکیشن اور اگر تا ہوئی کہ مات پی ایچ ڈی کرے رہا پی ایچ ڈی لانی سبجیکٹ میں پی ایچ ڈی کرے رہا اور دو دا یوں جملہ کہ پلانی سبجیکٹ میں پی ایچ ڈی کرے رہا دا مشتمل و متضمن دے رہا کہ ما پرائمری ہم کرے دا میڈل میں ہم کرے دے ہائی میں ہم کرے دے کالج میں ہم ویلے دے بیچلر میں کرے دے ماسٹر میں کرے دے بیا میں پی ایچ ڈی کرے دا سکتا سے کنشی کی دے چمال دے دا مورا پیدا سے پی ایچ ڈی کی داخلہ وابستا یہ دے ریٹول و مراحل و نتیر شوئے دے دا ختم کو مسئلہ بالکل دا بسیدہ جن حضرت آدم علیہ السلام نوالے تر حضرت نوح علیہ السلام دیتا ہوئی پرائمری زمانہ دا پرائمری سکول صحیح آپ پرائمری سکول کی تاثر ہوئے کہ الف عام اور بی باجا صحیح سادہ سادہ خبری میں سادہ سادہ آدم علیہ السلام نوالے حضرت نوح پوری كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين
मुबश्शिरीन मुंज़िरीन मालकुमुल किताब और माहुमुल किताब। anyhow अल्लाह ताला फरमाए चिदा खलक टूल यौ उम्मत आदम अलैहिस्सलाम नवाले बिल्कुल ईमान दे ज़माने द नूह अलैहिस्सलाम दरले पूरे दा टूल इंसानान मुत्तफिक प तौहीद बांधे फासिद अमालू शिरक न होता दा शिरक नूह अलैहिस्सलाम दरातून न गुरान दे पे दी वजह नबी अलैहिस्सलाम आगता अव्वल नबी बअसहु अल्लाह वेले करिया नवाद खुशी से अलैहिस्सलाम पैगंबरो दागा नवाद आदम अलैहिस्सलाम पैगंबरो और पैगंबर अलैहिस्सलाम अव्वल नबी बअसहु अल्लाह पदी असास हुई कि शिरक दागा नवाद पैदा शो दी वजह तासु की सूरह आराफ तरह से लेकिन तो इन रब्बकुम अल्लाहु अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फी सित्तति अय्याम मतलब है कि आखिरी अल्लाह ताला से जिक्र की तौहीद द पारा या दागिन बात दा कसस शुरू किया कल अरसलना नूह इला कौमे आदम ने उन्हें शुरू किया अलैहिस्सलातु वस्सलाम लेकिन जो मसला तौहीद और रद्द शिरक है आदम अलैहिस्सलाम ज़माने की शिरक होना ईसा अलैहिस्सलाम ज़माने की शिरक होना नूह अलैहिस्सलाम ज़माने की शिरक खुदा ने शुरू किया ये वजह अव्वल नबी बअसहु अल्लाह व तौहीद लक़द अरसलना नूह इला कौमे फ़क़ाल या कौम अबुदुल्लाह उस दिन बारे मुरतब पे यो बल्शे माते गुरे यो बसी वाक़या दा किस्सा हज़रत हूद वसीद हज़रत सालिह वसीद हज़रत शुएब अलैहिस्सलातु व तस्लीमात व इला आद अख़ाहुम हूदा फ़क़ाल या कौमी अबुदुल्लाह व इला मदयन अख़ाहुम सालिहा وإلى ثمود أخاهم صالحا فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وقل ذاكور يو خبر كي يو خبر كي يعني لا إله إلا الله خبر كي ده الدليل لديه أن أصل الدين واحد والشرائع مختلفة कि असल दीन टूल अंबिया यो दे शराइअ द अंबिया अहवाल ज़ुरूफ द वजह मुख्तलिफ थी मोहतरमों आज में को रता से खिदमत की कि अल्लाह ताला दा अंबिया राउले गल दे दबारा कि मुंगा होता था दा उखे कि खुदा सब वाली था सुना यो बर तजान से याद है कि आलम अरवाह अल्लाह ताला जमुन द टूल अरवाह ने यो वादा वागुस्ता وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى حكماء إسلام دا فلاسفة مسلمانان فلاسفة جدي إمام راجع ورطا حكماء إسلام وي أو حكماء إسلام دا شريعت خبري يا دا دين خبري عقلي انداز باني ثابت دي عقلی انداز ما برکل کوئی ایسے ما برکل کوئی میں دعوام وران دے کہ علمی خبری کیا نا دائی پسر بتیری شی لیکن دا خبری بنا دیر استاذ پسر بتیری شی اور میں دا علماء کو ماحول کے کہ دا حکماء اسلام عقلی تشریحات وائے تو کافر کئی بدی اداغی مجبوری دا مولانا قاسم سے منانوی سوک مولانا قاسم سے منانوی سردار نہیں سید طائفہ دی तानोजी से रहमतुल्लाह अलैह देवबंद की तो देवबंद अत्यो मस्जिद हो भाई के इमाम से जुम्मे के मौलाना कासिम से रहमतुल्लाह अलैह वाले में शफकत मारा को ले काफिर जगत हजरत मौलवी रहमतुल्लाह तहरीरात दादा अगले कोट नबी वालाओ नागे दाई निकली दी ता काफिर दे सही अलकानुती से मतलाले योजन तालिबान बसरूर पासुर वैसे चीजू आल तामूरी से बेक़राअत बिल खकई विन जुबीर रज़ा अगर सूरह सजदा हुई और सूरह दहर गई सूरह सजदा हुई सूरह दहर हुई तालिबान यौम तंबूरी आह हज़रत काफिर हुई मुंजर पसेव अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह उस इमाम से जो कदर मौलाना कासिम से बोल रहे ना और सलोनो उलमा ना आखिरा से था नजर रा पास रामन के हसन सलाम अलैकुम व अलैकुम अस्सलाम व सलामुल्लाह ये हजरत आप यहां क्योंकि आप कुरान बहुत खूबसूरत पढ़ते हैं आप कुरान बहुत खूबसूरत पढ़ते हैं अलबत्ता मैं आपसे एक शकवा करने आया हूं
बेहतर फरमाइए आपने मुझे कई बार काफिर कहा, कई बार काफिर का। तो मैं आपकी हौसला अफजाई करने के लिए आया हूं कि आप साहिब ईमान आदमी हैं, इसलिए कि आपने दीन पर गैरत किया कि मेरी जो बात जिस अंदाज से आपको पहुंचाई गई, अगर आपकी जानिब से ऐसी बात मुझे भी कोई पहुंचा देता, मैं भी आपको काफिर ही कह देता। अलबत्ता गिला मेरा ये है कि अगर आप मेरे पास हुक्म भिजवाते कि मैं आपसे एक बात पूछने वाला हूं, मेरे पास आ जाए, तो मैं यहां आ जाता, आप मुझसे पूछ लेते, मैं आपको बता देता कि जिसने आपको ये बात बताई थी मेरे घर नहीं गई। माफ का और शेख साहब रहमतुल्लाह अलैह रहमतुल्लाह अलैह यो इमाम से फतवा लगोरे वा अंत इत्तेफाकन दारुल देवबंद मुसलूर तालिबान जो मस्जिद की जुमे पर मुकदे किया अफगान तालिब फारसीबान और शायर अगला गुस्सा वाला वापस आ गए नहीं रोके ताए हुए अगर इमाम और शेख सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां गए थे, उसने आपको काफिर करार दिया, मैंने जवाबन कितना कह दिया, वे आपने क्या कहा, वे मां आगता हुए चाहिए मरा काफिर अगर मुफ्ती गमेनेस मरा काफिर अगर मुफ्ती गमेनेस माता काफिर वेरी दी मुतासर गम फिक्र खबर न था चराग किस बरा नबूवत फरोगे जिक्र दरोग डिवा बत्ती मती सही बली ना तो दरो खबर कर अभी जवाबत मन मुसलमान जब इसका पर जवाब किता तो मुसलमान जवाब सारा दरो जवाब मुसलमान शेख से रहमतुल्लाह अलैह वर्त हुई मैं किताब को दे कमाल में काफिर खुद वर्त हुई ये बड़ी अस्तगफिरुल्लाह हुआ ना मोहतरम अर्ज में को रतास खिदमत की जोश अंबिया अलैहिस्सलात अलैहिमुस्सलावात व तस्लीमात अल्लाह ताला रावलेगल का सिलसिला शुरू शो दावत यो खुदी तम दास वेले शु लेकिन उस्तादो मसलन तरालो इज्तिमा अल्लाह ने طول منتظرين خير وبركة ورکی آمین جاج پکې خیر یو کلمه ولې الله تعالی دې موږ خیر وبرکت ورکی آمین خو بیا په دې داسې اجتماعاتو کې مقامي علما هغه هم دعوت ورکول شنو هغه یا پاسیم ختم نبوت باندې خبره کوي دغه موضوع سره ختم نبوت خو بیا داسې مجالس او مهمان خصوصي وي کړي عثمان ته پته نشي چې مولانا الله وسایل سے راځي کنه راځي کمانا سے جابازی سے راضی تو سوک راضی قاضی احسان سے راضی نو محترم اس آغا یعنی آغا لتا سے مقام ورکے کہ آغا مہمان خصوصی دے صحیح مقامی علماء آغا یم ختم نبوت مانے خبر ورکی وچکل اسپیج تا آغا مہمان خصوصی راشی ادا آغا بیان شیر دامن شیخ سے تو اس کو آغا مرد کرال دا دنیا یو اسپیج دی دا طول انبیاء دا آدم علیہ الصلوۃ والسلام دا روال حضرت عیسیٰ پوری دا مقامی علماء دی دا مقامی علماء دی اور کانفرنس پا آخر کی مہمان خصوصی رہا جو جناب محمد رسول اللہ پوری راون دکھائی اس کا پوری راون دکھائی بس کانفرنس ختم صحیح ہے اس کا پوری راون دکھائی بس لاؤس شیخ نے سے بھی عجیب مثال ور کړی اور کتاب ورتا سو کتري مالک رس نور سره اضافي هم کړی ختم نبوت عقلی اور منطقی ہے ختم نبوت عقلی اور منطقی ہے هغه سره نور سره اضافي هم لیکلي دي رواه تقدیر حضرت شیخ الاسلام سے رحمت الله علیه دا ختم نبوت دا مسله داسه ده لکه معشوم چې پیدا شي نو دغه کور کول لپاره یعنی جامع لپاره یو غس کپڑا پکاري صحیح یو غس کپڑا ورنه پکاري نو چې بیا لګوي شي دوه غس شي نو چې څنګه لویږي ګرځونه جاتيږي خو بیا یو وخت راشي چې د خپل قد قامت انتها ته ورسیږي نور نه لویږي نو هغه وخت ګرځي میچ واخلي نو وګزه کپڑا په لګي پټوله جامه باندې
اوس دې که بیا درځي او کنوي خو بس وګه کپړه دې ورلیږي او کپړې تیارې هغه به زمانه برابر وي او کتا اته یا نه غزا ورلولې